تالاش ته پچکر راشه نوې کسته هغه چې تاسو سټوډیو ته چوبر اغلی نو اوس په سټوډیو بدلوای نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید دې ټول به ټیک ټاک کې او ژوند به مزه کوي یو نیو کوی نیو ویډیو سره تاسو به مګ یادرم اټن کوی نیو ویډیو شروع نن بم کوینه ویډیو کو نن را سره تیاروم ناشته تیار څنګه چلې خیرونه یار امن دې تیار بواره کې بکم ته پوښنه شو نو ما چې دیم کې نو چې په خپل خپل له جواب نه درګي او راځي چې کوینه ویډیو شروع وګځي چې به ویډیو ډیر روک دیږي ته پوښنه ډیر ځا چې کو ځا ته پوښ مونه وي په اډوانس کې ته ما چې 200 رو پاسه ته پوښنه شي وي دي په دې کې 200 واړه نه شو ویلې لګب بګي وایي اجاز خان وی کنه وی هلو آی ایم اجاز خان پرام لوور دیر ته مرګرام ما کوشچن دا دی چې تاسو ویډیو کله ډیره لیټ شي نو یوټیوب تاسو له سوارنینګ درکوي پلیز ټیل می یوټیوب وارننګ نه ورکوي ستا خپله خوښه ده چې کله ویډیو اپلوډ کړی واحد فریلانسنګ داسې جاب دی کنه یوټیوب وغیرہ دا کنه چې دا تر خپلې مرضۍ کوي شي چې څه ټایم ستاره غواړي بس ویډیو کوم نعیم خان په نوم باندې یو بل کس دی کنه هغوی سلام بای جانه مات وی او څنګه خیر دی چې تاسو خیر وي تایر ته مې ډیر ځل ویل چې ټپه راته وکړه خو تیار نه کوي تیر سور دا وای تپور دو کو زغم په دې سات تازه باید څه خبره راغنه چې دا نیم هان چې دغه نن در کمنټ زو ګور مار اورز دې ماته بالکل دا خبره صحیح ده کمنټ را ده کې ټپه درانه لا ټپه درانه لا نو ورانوان بلا کې برتا کوم ارسلان خان وی غنا و السلام علیکم نیم اور امیز څنګه چللې صحت او خله برابر یې او وز ډیلی ولاګ نه کوي ولی یره خامخا جواب راکې نو ډیلی ولاګ تاسو خبر سي دي چې په دې ورځو کې زنګ لګړډ ورډ شي او سور زنګ نه ګډي وړې شي ډایری زندار چې کله دل در بیلې مسلې کله یو سی کله بل سی کله کور کې مریض نو بس په دې وجه من ان شاء الله چې زنګ لګ به کوشش کوی نور ډیلی ریګولر راځي او بل دا خبر راغی مونږ ته غټه مسله د انټرنیټ ته نو چې مونږ ولاګ کو خو په ټیم باندې ډیټ کو اپلوډینګ دومره زیات ټیم اخلي چې ساری کیدو ما هم شي لا اپلوډینګ کی نومین مسله غره د نیټوم دا تاریخ عزیز ثوابای والے وای کنه وی دا بیت کما نشه کی او دا طاهر او دا طاهر پلر ورته سنه وجې دی نشي گئی ا بیت چې کما نشه کی کنه غلا دنیا ته نه دراو دی هغه صرف دا بیت سره دا بس او دا دی بدین نشه نه مونږ له ناراضی ا دې جواب ول طاهر ورکو وی طاهر وی پلر ورته سنه وی اتور سنه وی تا له جواب ورکو علی خان وی کنه وی سلام بای امید لرم چې ژوند ژوند په مزو کې به یوټیوب چینل جوړ کړی دی ما یوټیوب چینل جوړ کړی دی د ولاګ د پاره ما ډیر کوشش وکړ چې ولاګ جوړ کم خو نشم جوړولې پلیز تاسو له موټیویشن راکای او ملګرو ته وایي چې زما چینل سبسکرایب کړي نو بای ولاګ دلا جوړ کړی نه دی به سبسکرایبر او پروموشن غواړي دا چې کارو کنه چې کله ته ولاګ بدري قسمه یو خو ډیلی ولاګ دی یو تاسو چردلار چې ریزان ولاګ کوي دغه قسم ولاګ کنه تاسو کم ولاګ کوي اول ما دوه چې موږ ته پته لګی ته به څنګه مې و دیوږه پوهه کو مصطفی خان وی کنه و السلام علیکم نیم بای تاسو سرچ دا پراډو ګاډ دوم رډې را خرچه دا تاسو ځان هایبرید ولې نه لای دې خبر ته زمونږ هم سوچ راغلی ان شاء الله ځان هایبرید ګاډ هلو زګه چې دې خرچې ډېر زیات دي دا سوچ زما راغلی د نن راتلو نور ته ما ایډیا ورکړی دا دې چل نه وی بلی مصطفی مرتضی بنو مانی او کس ته کنه وی رمیز ته وای چې نن د پاکستان او انډیا میچ ته سوق په غټینو نن خو د پاکستان انډیا میچ نشته پاکستان غټلې ده خو نن د پاکستان افغانستان میچ ته رمیز سوق په غټینو پاکستان زنده باد مرخه افغانستان عالم زمرون لري خو پاکستان زوم ملته خامخا پاکستان موږ سپورټ کوو آی اے کریشن وی کنه وی السلام علیکم دل را لګلې به وی رمیز کو رمیز ته سکول کې په وختو باندې سنه وی چې وختې دومره لوی دي نه بالکل ته سنه وی ما وای نه کړی و خو چې ته بل سکول د دې پنځم نه پاس کنه ته دا به وخت واړه کوي نه دبل سکول ته لاړم کنه ورځو نه به وخت دې هیڅ دې او ته پته دوه ټول ټیچران چې د ویډیوز ګوري او لګای د پین دي نو بس په دې وجه د سنه وی کو دا سکول ته لاړ چې مطلب ډیر خو ساتمانی نه بیا ول مجبورن واړه گئی ایکس ٹی الون وی کنه وی هلو نیم بای څنګه تایر څنګه دے تاسو په پہله ویډیوز باندې سمره ویوز ویوز او پلیز اوه موټیویټ می
پرمانه ویډیو چې څنګه کنه ماره فیسبوک پاره باندې اپلوډ کړو 2000 ویوز پر راغلی زه دوم رډیر خوشاله دم کنه تقریبا 98 دغه پی مو د کمنټس نو ډیر زیات خوشاله دم او غټان مې کمنټس زګو چې 50 کمنټس او نو تمہاری پلی کړو 100 شو یوټیوب چې څنګه ما ته تګنه تقریبا زوم په چینل کې 43 ویډیو غانې دغه نه پس زوم یوټیوب لګ لګ روان چې 2000 ویوز 3000 ویوز 43 ویډیو غانې پر زوم ویوز مکمل نو 200 زیات نه زیات دغه زوم ویوز زیٹ آر گیمنگ وی گنا وی سر ستاسو بگ پین یم زما تپوس دا دے چی بیسٹ ایڈیاز پر یوٹیوب یوٹیوب چینل سا دے دا برد تایر ہوئی زکر چی نیو یوٹیوبر دے تا دیر معلومات دے بارے دیسی خبر دا گنا بھائی چی تا پس باندے خب ہوئے کی گنا او سب پہ یو نیو انداز کی گو لیشی گو تو بلاک پہ یو نیو انداز کی گو لیشی پتا سے انداز کی جو سب اور چانی کڑے گوڈ او کو مطلب پنی ویڈیوز پتا سے انداز کی چانی گئی چی سب پہ نیو انداز کی گو لیشی اکا شور ہوگا طور تا سر رمیزا سو شور ہوگی دے ٹک ٹاک شورا گا سید جان اپی شلوی گنا وی زما سوال دا دے برو چی تاسو پہ واتس اپ مانے ہر چاہتا ریپلی ورکوائے زکا چی ما تاسو تا سنگ ایس ایم ایسو کو انو تاسو با ڈاریک ریپلی را کرلا ما چی خپل چینل منٹائز کو انو تاسو ما سر ایڈیر امرس تا کرلا تینکیو سو مچ ستاسو خبر سی ضرور ہے ما زد چاہتا چی خیلپ زورتی زو سر ہاں مہا خیلپ کوم پا واتس اپ مانے خوبا مخ کرو زکی داس چل شیو گنا چی او کس ما توی ما تا خپل وائس سر آلے گا چی تنیمی او کنا چی مور تا وائسو کو آغای بیا نور خلکو تو لگا او زما خپل پایڈای مانی زما پا ٹو لگاو نو خلکو ته زه نه یم نو خلک دوکه کو د خلکو نه چینل اغستې د بدې وجه باندې ما اوس خپل واتس اپ ډیلیټ کړی دی احمد زی په نوم باندې یو کس دی هغه وی السلام علیکم نعیم بھائی زما نیم تابش دی ړومبی احمد زی بی هیبه تابش ښه وی طاهر په واده کې طاهر د واده نه به ولاک کوی او کنه او طاهر له به واده کله کوی پلیز رابطه ضرور وکړئ ریپلی ضرور وکړئ سوری طاهر واده کړی دی او ولاک خو زما کړ دی او به زه کوم انشاءالله ګو ژوند دی دا تو تو واده کله د دره خوار خلینه تاسو ته بدل کېدل چې دلته هیڅ امکان نشته کوی دا نیم لاینه نه کړی واده غل ډېر رسته خبره ده اکه شارو ریسټ تناست هم چې د تیار د واده وره بډ بډ یو قتل هغه جوړوم به مړو کې اختر وړوم به خو نه تیار وړوم به تالاش ته پچکر راشه نه وکسته هغه چې تاسو سټوډیو ته چوبر اغلی نو اوس په سټوډیو بدلوای نه سٹوڈیو نہ بدلو بھائی لکسیا پکڑا بس صحیح شو دوم رمالدار مونگ نہیں ہوجے الا غسیا بو کے بس سٹوڈیو چینج یا دسی بس گاڑی ٹیر پنچر شو گاڑی نور نہ چلو بس دغه شان مونگ نہیں مونگا پنچر کے پگ ٹیر کے پنچر والے گو بیا چلو نو پدی کم پنچر والا گو اس پر بس یو پگے کمال خانوی کنا وی نعیم بھائی کلا چی تاسو گاڑی کی سانگ پلے کنو پدی من کاپی رائٹ خطرہ نہیں یا سٹرائک خطرہ نہیں بالکل خطرہ وی بھائی چی کلا سانگ تپلے کے بیک گراؤنڈ کے سانگ لگے دلے نو خطرہ ہی خواہ من دوم را کم والا گو کنا چی بھائی کلا بیا کاپی رائٹ والتا پتہ نہ لگے جی زنگ میوزک استعمال شہر ہے کنا یا پاکی خبری من بری دستا راشی نو مونگ دا سے سانگ لگوم نا چی بھائی کاپی رائٹ رازی لو کرن خان پا ویڈیو گانو دیر کاپی رائٹ رازی ایم لاو آئی پا نوم مانیو کس تیوی نیم بھائی زستا سو پا ہر ویڈیوز کمنٹس ویڈیوز گو رہا ما کمنٹس پا کم خطا زمانی ام ناخ لائے تو درے وڑا دنوم والے چے ایم لاو آئی ہاں اردو پوٹری بنو مانے کستے کہ نا یو خبر کم خبر کے گا ماں وی تاسو باندې خلق را گیر شي نو تاسو بیا وځ زوم پین دی مطلب لکه اکثر موږ بلا کې چردو زو غنا او خلق زوم خو لرا شي کیمرا کوم راوړ نو موږ دا زوم پین زه دا زوم پین زی پرشتہ مې زوم نه دین علاوه بل یوټیوب چینل لپاره ما نه خلق هم پای کې پیجن په بلاګ چینل کوم خلق نه پیجن نو دا راغې دا زوم خو لازم دي زوم دی ویوز او سبسکرایبر دی ګوري دلتا کی دیش شهرام صافی ولاغ وی کنه وی السلام علیکم طاهر بھائی نیو بائک واسطو ورته وای چې پروگرام بکله کوي پلیز لو یو پرم مردان شاباس غړه د چرته راغلی یا کنه او ګنه راغلی نو کله برازه پلیز جواب راکای لو یو ټو نور طاهر بل جواب درکی بھائی دا څه خبر دا کنه چې ما خو بائک واسطو ما دوباره خرڅ کو چې بل والا مګه ان شاء الله نو پروگرام بدر لو کما ولې خرڅ کو بس خرص میں گنو نو میں خواہ وسیم خانوی الگ تایر $100 جمع کری دی دا پیسے با یوٹیوب نا کل رو باسی چی بیا در لغت پروگرامو کی تیش پروگرامن دی
تیار یار نن ټول کمنٹس تا دوزه کما تک نه ولې بھائی تا سوزما بری پیسو بس تی سر اگست تے سو کوئی موٹر سائیکل لے اگست تے سو کوئی ڈالر لگا زما بل کار نہیں بیرو پروگرام نہ کوم مالا ڈالر نہیں راگ لے تا پروگرام نہ ملے کڑی دی توبہ مصطفی ہنوی کنا وی سلام نعیم بھائی ستا او درمیز پ ایشیا کپ کی کم بیٹسمین ڈیر خوخت ہے رحمان اللہ گلباز پا پاکستان ٹیم کے زما رضوان خوخت ہے ٹول نہ پیورٹ او شاہین اپریدی میں خوخت ہے خو بہ کہ اس نشتان اگر میں خو شاہین خو سان نشتے زگا میں رضوان خوخت ہے اور تیار رستا زما شکومار کرکٹ کے شاہد علی وی گنہ شاہد علی بنو مانی او کس تے گنہ وی السلام علیکم جی زدا استا سر ملے وی دل غاڑ ما زرا سواتی ما زما دے ترور کور دے ملے سب کھے دے زوم گلی والے بھائی ملاقات پوگو ملے سب تو کرالے یو ایس وائنز وی کنا وی السلام علیکم نعیم بھائی تاسو پہ یوٹیوب کی ددریو چینل نہ علاوہ بل چینل شتا ہو کنا او تاسو پہ دی پیڑ کی یوٹیوب کی چرتا نہ امید شیو یہ کنا زما ددریو چینل نہ علاوہ بل چینل نشتا او زہو نیم نہ امید شیو یوٹیوب دار چ کلا بارا کلا کتا نو یوٹیوبر چ راشا نہ امید کی بس سٹارٹ کی سو پیر دی شیو اور تیار بنور ایکسپیرینس شیئر کی چی ویوز کرے ڈاؤن چی پر سٹارٹ کی گلے اوخی جائے بیر ڈاؤن چی بیر سڑے خفائی بلکل دا صحیح حبر آدھا زکر چنم بی وقت کی زمان ویوز چی دینو دیر مطلب بر روانو اس بلکل ڈاؤن دینو زا مطلب اکثر دتا ہوا ہم نے دیما تو جینا امید خدا غیر سٹیج نا چی کلے تا سو آڑا کنے بیا بتا سو عدد چھے دا گراب چی دے کلے یو رس بر خیجی یو رس کتا یو رس بر یو رس کتا نو بدے بتا سو بیا ٹینشن نا لے بس دا دو مر شیئے دے صرف بس کار کوای نیز بس خی پرنس اتیک وی گنا وی نعیم رور افغانستان ته بکل راز ہے نور می داس خبر را چې زمونږ اراده ان شاء الله افغانستان ته بدر زو زمړم بنے وزر ان شاء الله افغانستان ته کسنګ ان شاء الله ان شاء الله زمړم بنے لگا مطلب بار ملک وی چې گنا افغانستان کابل لري ځخ کولې ر کابل ته وزو جلال آباد خو د نزدې دی او نور نور په کم کم خپل ځین دی نور هو افغانستان ول نو لغمان لغمان د بدرزو ان شاء الله لغمان د بدرزم په لوی اعلان کابل کې ورو چې بیا بدرزو ان شاء الله شاه فیصل بنو مانی او کاست یو برو د ګوګل تاسو په سو مانی غسته دي ګوګل ا واټ از یور پرایس ګوګل مونږ غسته لري په 50000 روپیا سو 50000 روپیا اوس ګران شي دي زه خرڅو مګو سو ګیلی په لاګ روپیا اس کې چینل په نوم باندې اوس ته هغه جتا سو په ټیګر ته ځای کنه او ان شاء الله زو ټیګر څه شه ده ا د دغه طاهر کینه هان ا د انا رستورانت زما رستورانت تکرا یاره منم زما تا کله رستورانت ګولګ زما رستورانت ته او سور دیو تانا طاهر هان رستورانت زما نن سم طاهر هان رستورانت ته طاهر هان رستورانت او ان شاء الله زو چا ګرانی به ګډیره ده شہزادی پنوم مانی اوکاس تی وی ویڈیو دی خکولی دی خلک شان زان پکی ریل کوای تاسو پکی وس ایکٹنگ سٹارٹ کرے اغا خون نگی ماننا تینکس دا رمیز دا ٹول کار دا رمیز دی دا ایکٹنگ دیو کی کنا بس زوم راش از تبکی موقع دا ٹول رانی دا دارے ریلی اوسا سنگ چی تایی کنا اغا شان اوسا ایکٹنگ دا زورت نیشتا صحیح شو مہربانی جی تھینک یو سو مچ یہ تا زمون دومرا سپورٹ کوای امون تو دومرا خیال لے چنن دو ایک ٹینگو کنن دو صحیح دین نن دو ساده دی دا ډیر زوم د پر پراوټ په خر خبره نو بای بس دغه ته پوسونه وو چې ما وو ویلو او نور ته پوسونه کوچا می پری هي نو ما زرت سرا زکه چې ته پوسونه ډیر زیات وو ما بک بیا هم ډیر غټه شبو غړلا خو ویډیو نور ډیر زیات وو دیږي یو پیر بک بیټرلو شو بیا م کې خدا وسره بیا په ختمه دون نو رمیز او لاک ختم کا ولاگ نہ کیو نی ویڈیو ختم کا اور ڈیرا مہربانی امید تو کو کوئی نی ویڈیو کو شیئر کو چینل ویڈیو لائک کے جن سبسکرائب کمنٹ کے جس طرح تم کو لگ انتظار کوئی نی ویڈیو انتظار کا دل اللہ باب